دا قرآن بلاغن در رسول کتاب دے للناس خلقتام. گورم مسلمانان دا قرآن کریم دا در رسول خلقتام او دا کم غیر مسلم خلق چی دی کنا اغیز بل ار ترتیب بل ار فلم ار ڈراما ار سٹائل ار پیشن دا دا مسلمانان کور دا رسول گورا دا غیر مسلم و اقبل پراڈکٹس اگر دنیا کے بارک ہو منتعلوی دا قرآن کریم با خلقو ترسوے منصور قرآن خلقو ترسوے نن مسلمان دا غفلت با خلقو دی آغا یہودو گورا دی یہودیانو جرتا یو لو با ایجاد کرے واپسان 1968 کی کم سن کی 1968 کی او آغی تا بے کلیکرز 1968 کی آغا سب پرسول ہونتا سیزو وارد دو بالونا آغی یو دیکھلی یو بسر جنگی ٹکا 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 دلتا خلق ٹک ٹک والا گیم ہو دا پاکستان کے لئے بدیکلو کی دلتا ہو نارینو زنانو ټول اگر دوی زونه پیدا کړي او ټک یو بل سره جنگي لري ټک دې یو دی اته کلیکر دا پسند 1968 کې دا شروع شوی و بیا دا په دنیا کې ډېر خلکو ته یو ډېر پسندیده کھلونا بولتا وګرځیدا امریکی او کینیڈا هلته کې بلبورډ دا ختم کړو پابندي پې لګولې وه هغه دلته شی غیر خلکو ایجاد کړی و د مسلمانانو په کوڅو کې پیدې څه ده چې جسماني ایکسرسایز خو پکې نشته څه ورزش پکې نشته دارنګې څه د صحت دپاره څه پیدا پکې نشته البته یو شور دی په دماغ باندې روح جوړوي ټک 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 پدې وجه مسلمانانو ته د دې فضول سيزونو نه اجتناب پکار دی لکه تاسو گیم دی تاسو ډبه ده تاسو سیس دی خدا په دنیا د غیر خلقو زمونږه کورونو ته رادر نه کړ الله مونږ ته فرمایي ستاسو ذمہ داری دا ده هذا بلاغ للناس دا قرآن دا رسول کتاب دی او للناس چاہتا بے رسے للناس خلقو خلق ناس چاہتا ہوں یا ایوہ الناس اے خلقو